عمران خان خپل مخالفینو ته یو ډیر غټ سرپرایز ورکړی دی. تاسو له معلومه ده د پی ټی آی جلسې په ملک کې بندې دي، د پی ټی آی ورکرز کنونشن په ملک کې نه کیږي، خو بیا هم عمران خان د دې حل راویښ کړی دی. او که چېرې الیکشن مهم دوران عمران خان په جیل کې وي، نو د پی ټی آی پلان بی به څه وي؟ مطلب د پی ټی آی د الیکشن مهم به څوک چلی؟ د نواز شریف خلاف توهینی عدالت درخواست خارج شوی دی، په هغې باندې به هم ډسکشن کوو. او دا یو ډېر ضروري اپډیټس دي چې که چېرې عمران خان د الیکشن دوران کې په جیل کې وي، نو د پی ټی آی پلان بی څه دی؟ یو ډېر اهم اپډیټ ته چې په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم. جی، د نواز شریف خلاف توهین عدالت درخواست چې کوم دی هغه هم خارج شوی دی. په سایفر کیس کې د شاه محمود قریشي ضمانتي درخواست چې کوم دی هغه هم مسترد شوی دی. زرداری په نواز شریف باندې یو ډېر غټ طنز کړی دی، په هغې باندې به هم خبره کوو. بل طرف ته د چارسدي عوام د عمران خان سره خپله وفاداري ښودلې ده. په یو ورځ درې ځایونو کې ورکرز کنونشن شوی دی. د عمران خان وکیل شیرافزر مروت هم په چارسده ورکرز کنونشن کې شرکت کړی دی. دا ټول تفصیلات په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. عمران خان خپل مخالفینو ته غټ سرپرایز ورکړی دی. تاسو ته دې پته وي چې د پی ټی آی ته د جلسو کولو اجازت نشته، د ورکرز کنونشن اجازت ورله نشته. عمران خان الیکشن مهم نه لري، مطلب عمران خان الیکشن مهم نشي ساتلی. عمران خان الیکشن مهم کې حصه نشي اخیستلی، هغه په جیل کې دی. الیکشن مهم نه لري ساتلی دی. الیکشن پورې عمران خان جیل کې ساتل دی، مقصد هم همدا دی چې عمران خان په جیل کې وساتي الیکشن پورې، چې د پی ټی آی د الیکشن مهم کې عمران خان حصه وانخلی. جي، اوس عمران خان د مخالفینو دا منصوبه چې کومه ده د ختمولو دپاره یو ډېر غټ پلان جوړ کړی دی. که چېرې د الیکشن مهم دوران، مطلب د الیکشن مهم دوران عمران خان په جیل کې وي، نو هغه وخت به د پی ټی آی چې کوم پلان بی وي هغه دا ری چې عمران خان د خپلې گرفتارۍ نه مخکې 150 ویډیوز ریکارډ کړي دي. جی، 150 ویډیوز ریکارډ کړي دي. که چېرې عمران خان گرفتار وي، په جیل کې وي، نو دغه ویډیو به وقتاً فوقتاً د الیکشن د مهم دوران، الیکشن دوران د عمران خان د پیج نه شریکېږي. جی، یو طرف ته که نواز شریف دی غټې غټې جلسې کوي، دې طرف ته به دغه ویډیوګانې د عمران خان د پیج نه شریکېږي، چې په دغه ویډیوګانو کې به عمران خان څه نا څه پیغام خپل قوم له خپلې پارټۍ ورکرز ته ورکړي وي. جی، دا د عمران خان پلان بی دی. که چېرې عمران خان په الیکشن دوران یا الیکشن مهم دوران په جیل کې وي، نو دغه ویډیوګانې به عوامو ته رارسي، او په دغه ویډیوګانو کې به د عمران خان یو ډېر اهم پیغام پروت دی. جی، نو دا د عمران خان د الیکشن د پاره پلان بی دی. جی، که چېرې عمران خان په جیل کې وي، نو دغه ویډیوګانې به نشر کیږي د عمران خان د سوشل میډیا اکاونټس نه. جی، د نواز شریف خلاف توهینی عدالت درخواست اسلام آباد های کورټ خارج کړی دی. دا درخواست په 2018 کې جمع شوی. اسلام آباد های کورټ جسټس عامر فاروق درخواست مسترد کړی دی، خو بل طرف ته شاه محمود قریشي ضمانتي درخواست هم مسترد شوی دی. یو طرف ته یو کس له ریلیف میلاویږي، او نور بل طرف ته نور کسان چې کوم دي هغه راګیریږي. جی، زرداری په نواز شریف باندې ډېر غټ طنز کړی دی. زرداری نواز شریف ته ویلي دي چې څه خلک اقتدار دپاره خلک اتحادیان ځان سره جوړوي، خو مونږ ته هیڅ قسم پروا نشته، مونږ سره د عوامو زور دی. جی، دا ورله داسې طنز ویلی دی چې تاسو له معلومه ده نواز شریف مریم نواز دا اعلان کړی دی چې زمونږ پارټۍ سره څوک اتحاد کوي، نو زمونږ دروازې ورله هر ټیم کولو دی. جی، نو زرداری ورله ویلي چې تاسو د خپل الیکشن، مطلب د خپلو کورسو دپاره، د خپل اقتدار دپاره تاسو ځان سره اتحادیان یو ځای کوئ، بیا مطلب میکس اچار جوړوي. جی، بل چارسدي عوامو عمران خان سره خپل وفاداري ښودلې ده. د چارسدي ورکرز کنونشن کې شیرافزر مروت هم شرکت کړی دی. پرون په چارسده کې ورکرز کنونشن شوی دی، چې دا کنونشن په شادي حال کې و، چې شادي حال ورته پولیس بند کړی و. بیا ورکرز کنونشن مردار نوټ ته شفټ و، چې هلته هم پولیس په وجه باندې دغه ورکرز کنونشن ونه شو. بیا په درېیم ځای کې دغه ورکرز کنونشن ارینج شوی دی، او ښه کامیابۍ سره دغه ورکرز کنونشن شوی دی، چې په دې کې شیرافزر مروت هم شرکت کړی دی. شیرافزر مروت ویلي که چېرې په ما باندې ډېرې اف آی آر کټ شي، خو زه به په دې ورکرز کنونشن کې ضرور شرکت کوم، او دغه ورکرز کنونشن د پی ټی آی چې کوم په چارسده کې دی، دا به زه کامیابوم. جی، نو دا اپډیټ سو په دې ویډیو کې. ډېره زیاته مننه. وسلام.